ګران لیدونکو اسلام علیکم ورحمت الله و برکاته په تیر درس کې مونږه په مايكروسافټ اکسل کې د مايكروسافټ اکسل په طریقو او د مايكروسافټ اکسل د خلاصولو په طریقه باندې خبرې کړې وې نن غواړم په مايكروسافټ اکسل باندې تاسو سره عملی کار وکم چې کله تاسو پاوول مايكروسافټ اکسل خلاصوي سره کومو هېدی کاری سره تاسو مخامخ کېږئ کچیرتا سو غواړی یو خالي وربوک وښلې څنګه د کار کوله شي نو د پارزر اعظم رنتا رند چراغ لم دلتا د مایکروسافټ ایکسل نوم لیکم چې هغه عبارت د ایکسن څخه دی او دا غن روسه اوکی باندې کلک کوما نو تاسو وګورئ مونږ ته مایکروسافټ ایکسل خلاص دلتا موږ سره ډیر کمانډونه دي او کچیرتا سو غواړی چې مایکروسافټ ایکسل کې یو نوې وربوک وښلې کله یو نوې فایل ځان د جوړکې نو د لپاره به یا هم ترشي دل ته پنځ بلانک ور بوک باندې با کلیک وکړئ یا یو نو ترشي دیزاین کې بلانک ور بوک باندې کلیک وکړئ ما نو انتخاب کو نو چې من انتخاب کو دلته ما سر نور د سی کمانډونو نو نور آپشنونه راغلو چې په دئي کې اولين کمانډ چې لغم سر بلانک ور بوک د کچيري تاسو غواړي د مایکروسافټ اکسل یو خالي تازه وربوک ځان د خلاص کې او په هغه کې خپل معلومات اټکې نزلته و تاسو بلانک وربوک کلیک کئ چې کلیک هم کو یا انتخاب کئ نو تاسو ته د مایکروسافټ اکسل یو نوې بوک خلاصې چې په دې کې تاسو کولای شي خپل معلومات او ډیټا سیف کړئ یا وی لیکې ته کې نو کچی رتا سغواړی شي بلینک ور بوک واخله نو طریقې ام دا و چې فایل ته چراغلی یا نیو ته چراغلی که مخکې مشتاسته ولګل د تاسو بلینک ور بوک انتخاب کې تاسو باندې نوې ور بوک رشي ما په تعریف کې تاسو ته ویلو چې د مایکروسافټ اکسل فایل ته ور بو کور کیږي او ور بوک شې دا د شیټونو مژممه ته وربوک ولګيږي لکه څنګه چې موږ سره په ورډ پروگرام کې ډاکومېنټ دی په پا پاورپوينټ پروگرام کې پریزینټیشن دی نو دا غسی د اکسل فایل ته شې دی وربوک ولګيږي نو بلینک وربوک څنګه تاسو اخرې نیو ته براشي نیو کې بدل ته بلینک وربوک انتخاب کوي پام دې شکل باندې ځکه کوم بیا مایکروسافټ اکسل کلوس کوم او درنه مایکروسافټ اکسل بیا خلاص کوم ګوري کچې ته تاسو نیو ته تا راشي نیو کې دلته موږ سره باز نور کمانډونه نور آپشن نه همشته کچې رتا سوچې نه زه بلانک ور بوک نه خلم یم ماتا بلانک ور بوک نه دی پکار ماتا بعضی تیار جوړ شوی ور بوکونه د مایکروسافټ کمپنۍ څخه هغه پکار دي مثلا یو کس وې ځانته انوایس جوړول غوړم په انوایس باندې په پیغام چې انوایس څنګه جوړ کمه نو دلته تاسو لاندې راشي دا وګورئ دا انلاین هغه ټمپلیټونه لري البته د وربوک په شکل باندې مایکروسافټ کمپني کمپنی خواته جوړ شي وي تاسو کولای شئ دا شي کې استعمال کړئ دلته لاندې راځي ګورئ ډیر زیاده کم چې تاسو ته په کاري مثلا سیلز انوائس ټرکر په تاسو په کاري هم انوینټری یو ور ورک تاسو په کاري په دی باندې نکلي کوی ډيلي ورکس کیجول تاسو د دې ور ورک تاسو په کاري په دی باندې نکلي کوی یا ساده یو انوائس تاسو تاسو په کار دی تاسو یو بزنس شروع کړی دی هغه دوپاره تاسو یو انوائس په کار دی ډیزاین کول ډیر مشکل کار دی دلته راځي نو تاسو ګور تیار انوائس موږ سره شته په دی باندې نکلي کوی دا قچیر ډاونلوډ سې ډایریکټ خلاصې کې ډاونلوډ نو سې تقریبا دلته موږ ته سایز هم خې او چې کریټ باندې نکلي کو دا اټومیټیکلی د انټرنیټ څخه ډاونلوډ کیږي او موږ ته خلاصېږي نوڅو ګورې موږ سره څو انټرنیټ سٹاو د سایز هم کم او ډایرک ما تخلاصه نو تاسو خپل د کمپني نوم لکه مثلا زليکه مچي انټرکانټیننټل اوټل کابل دمو ته وری کو صحیح شوه دلته ک سایز زیات او سی کم ول زیات ول مشي دا مثلا سوره غان ما انتخاب وکړم مرج کړي چې تر سو غلیکل صحیح منظم کار شي صحیح شوه نو تاسو ګور دا تیار یو جو شوي چې شې د انوایس تاسو خپل د بزنس تپاره د څخه استفاده کول شي نو داغه موږ سره تیار جوړ شوی ټیمپلیټونه د مایکروسافټ اکسل کې ځکه کله تاسو اکسل پروګرام خلاصوي کچې تاسو تیار جوړ شوی ټیمپلیټونه پکاري نو په دغه شکل تاسو هغه ټیمپلیټ څخه استفاده کولای شئ په نیو کې نو کچې تاسو یو مشخص ټیمپلیټ ته پکاري غوښتل تاسو سرچ باندې نکليږي چې مثلا زه ماته چی پکاره ضرورت هم چی ماتا سېلز ټرکر پکاره مثال په تور باندې سیل سترکر ماته په کار ریسرچ باندې کلیک کوما یا انټر باندې کلیک کوما د سیل سترکر په نامه باندې کوم ټمپليټ تیار جوړو سی هغه ماته خلاصي او کني امه ماته وینګور ماته وشي د سیل سترکر په نامه باندې دون ټمپليټونه مو سره شتري کچیر تاسو ته هر یو په کاري کلیک وکا هغه به تاسو ته خلاصي نو ضرورت هم چې نه ماته صرف خالي وربوک په کار دی بلانک وربوک باندې کلیک کوما تاسو غوري ما سره خالي وربوکس شو هلا شو خو کچې له تاسو یو وربوکس فکرې مخکې د مخکېنه هغه خلاصول غواړی ګور زرن ته لاغلمه بیا مایکروسافټ اکسل خلاص کو دلته ګورې بل کمانډ پونوم د اوپن اوپن بنشتاسو کلیک وکي د سیوبله صف خلاصيږي دغه وربوکونه شته څو ګوري دغه وربوکونه د شته څو مخکې چا خلاص کړي استعمال کړي نساسو په کمپیوټر کې شته چا خلاص کړي کچې تاسو دا, دا په کاري دغه تیار خلاصي وربوکونه د هرې بنشتاسو کلیک وکي ډابل کلیک وکي یا یو کلیک وکي ډایرکته اسکیږي خلاصي او کچی ته و چې نا ما سره زما په ون درايف کې باقي فایل دی ون درايف باندې کلیک وکړئ په کوم ځای کې په ڈاکومنٹ کې دی په پکچر کې دی زما د غیمیل ون درايف چې ما په خپل ایمیل باندې جوړ کړی دی نو غوښی نیم چې خلاصول شي او کته و چې نا ما سره په کمپیوټر کې یو فایل پرو دغه خلاصو ما نو داس پی سي باندې بکلې با کو کې داس پی سي شې انتخاب کو دیز کې وګوره کدا فولډر کې کم فایل ستاپه کاری خطر کو کني په کار براوز د لاړشن براوز ته شي راغلی دل دستاغه وربوک په کمز کې دی په ډاکومېنټ کې دی په ډي ډرایف کې دی په ای ډرایف کې دی په سی ډرایف کې چې په هرڅ کېستا وربوک کې اماغو باندې بکلکې اغه بخلاص کې مثلا ماته د انوینټري ان سرویس uh, آئټم لیس په کار دی اوپن باندې کلک کوم اماغو وربوک ماته سکی مکمل خلاصې نو دا موږ سره بل کمان څه کوم دا, دا وربوک هم دا مکمل کلوز کوم دا د اکسل فایل بل موږ سره کلچ تاسو رن خلاصوي رن رن کې اکسل خلاص کو او دغه نبره چې تاسو وګورئ مونږ سره یو بل کمانډ بنوم ده هم هم کې مونږ سره هغه فایلونه چې مونږ مخکې د مخکې نه خلاص کړي د اکسل هغه مونږ تخي او په همدې شکل باندې دغه بلانک ور بوکوم دي چې تاسو انتخابوله شوی انتخابوله شي او په همدې شکل کوم ټمپليټونه چې مونږ استعمال کړي او کومور تاسو ته هم په کار دي نه مور ټمپليټ باندې کلیک وکړئ تاسو ته خلاصي ځکه کومه بلانک ور بوک باندې کلیک کوم بلانک ور بوکوم چې کلیک ماته خالي ور بوک راغی صحیح شو نورازم اول مونږه پروفایل ټاب باندې خبرې کوو صحیح شوه دی باندې مونږ خبر کړو چې د ټایټل بار ول کېږي د ټاب ول کېږي د ترایبونو ول کېږي دا شین مونږه تشریح کړو نورازو اول مونږه تاسو لخير سر مینوغان وباني یا د ټبونو باندې کار کوو ټبونو مې خلاص کو بیا په فنکشن او فارموله باندې کار کوو اکسل پروګرام کې چې دی دوه شی ډېر مهم دي یو خپل د ټبونو د مینوغان چې مخکې برتومینوغان وي له سټ تا ټبونو وي بل آپشن او فارموله دي او بخې فنکشن او فارموله دي چې هغه هم ډېر زیات مهم دي نورازم اول مونږه پروفایل ټاب دی پروفایل ټاب باندې شروع کوم پروفایل ټاب کې مونږ سره اول هوم پنامه باندې کمانډه چې دا مونږ مخ کې ولولستو چې هوم کې مونږه کولای شي بلانک وروبوم واخلو ته تیار جوړ شي ټیمپلیټونو فلاسکو او په همدې شکل کوم فایلونه چې مونږه خلاص کړی هغه هم دلته خلاص کول ته ګوري ډېر فایلونه خلاص شي وي دي مثلا دا فایل دی دا فایل دی دا فایل دی دا فایل دی چیرې مونږه وغواړو یو فایل دی چې د ختم کړه فایلونه دي کنه په پامه رايټ کلک کوو ته وای دغه ریموو کړه لیست صحیح شو مثلا دا دام ریموو کړه لیست نه واغه فایل به نه سشي اغه به ختم شي او پم دې شکل نیو دي نی خو مونږ مخکې خبري وکړې کچیر تا ته خالي ټمپليټ پکاري د دېنه خالي ټمپليټونو ماغه سيغه استیشن لپاره کې ډيټا انټرکول شي او کچیر خالي وربوک تا ته پکاري هغه دېنه کول شي او کوم نو وربوک تا ته پکار چې سرچ کې انټرنټ کې یا د انټرنټ څخه ډاونلوډ کین دلته پدېږي هغه مولیکا او سرچ باندې کلک کړه هغه به تا ته کچیر په ګوګل په انټرنټ کې موجود شي نو هغه تا ډاونلوډ کړي که موجود نه وي ته چې داشه مڅ نه شته او پن خو مونږ مخکې مولسته چې کچیر مونږ غوړو یو فایل خلاص کو د دغه کمانډ تاریخ نه کول شي تیار خلاصي اګه دا هم خلاص کو او کچی زمو سره په کمپیوټر کې موجوده هغه فایل هم دی چې نه مونږه خلاصول شو مثلا براسته زما فایل ست چې ته زو تم چې په ای ڈرائیف کې دی په ای ڈرائیف کې کوم فایل دی د مثال په توګه ما سره دغه فایل دی نو ډاریک اوپن باندې کلک کی هغه مونږ ته سکیږي خلاصيږي دلته به ځینور آپشن نوم سره شتري کچې ته غواړي چې دا از ريد اونلي خلاص کې نو صرف یاده فایل ته لوستل شي دغه تغییرات نشي راوستل دا سوه وخت مونږ استعمالو کله چې یو فایل چاته خلاصې او غواړي چې هغه کس دا صرف لوستي وي چې تغییرات به کې نشي راوستل نو هغه به از ريد اونلي ورته خلاصې چې کله دا کس پرې چې ست تغییرات تروري غوښیږي دا او کوته وي چې نا یو کاپی را تخلاسه کده اصلي فایل پروت یو کاپی بیا هغه کاپی چې ست تغییرات راو ماغه په بلځ کې سیف کوم بیا کول شي اوپن ان براوزر هغه وښکار کې چې کله یو فایل از ایچ ټ ایم ایل تاسو فکرړئ هغه غواړئ چې په انټرنیټي صفه کې یا په ګوګل کروم کې یا په انټرنیټ اسپلور کې په دې کې خلاصي مونږ سره نو دا به موږ اوپنن براوزر اخلو لري کار نه کوي ځکه کار نه کوي چې دا ایچ ټ ایم ایل فایل نه دی نو کچی رسم د یوې اکسل فایل از سیو وس ویب کوم نو بیا اتوماتیکلی دا کار کوي فال کې لکه څنګه ګوري ځس کوم دغه فایل مخلاص کو دغه فایل مخلاص کو او دا ز سیف کوو مرز هم سیو وس کومه چیرته مخبل ځکه سیو وس کومه کون فارمټ کې سیف کو مدل تاسو سره خپلما دلته زو وېب پیج خلما شي خرم وېب پیج نو ځکه خل ز سیف کو ګوره یس منتخب کو دا می سیف کو او دا ور بوک مې بند ک څنګه بنديږي راغلم فایل تا فایل کې مې کلوز ہوتا ویلې نو زه بیا راغلم فایل تا اوپن تر راغلم اوپن چی راغلم زه تم براوز انتخابوم براوز کې هم د ډي ډر اختيار انتخاب شوی دی ګوري اماغه فایل په شکل د انټرنیټي صفه سیف شوی دی دلته ګوري دا اوس ماته په ګوګل کروم کې خلاصې کچیر اوس پدې باندې کلیک وکم اوپن ان براوزر کار کوي کنه کې کار مخ کې کار نه کوله چې پدې کلیک وکم امدا غفایل ماته چي کې په براوزر په ګوګل کروم کې ماته خلاصې اما کم ډیټا چې مالک لې و نه دون مهمه کم نه خو بیا هم څوک دنه پښتنه وکي با تاسو پوښی چې اوپن ان براوزر څه کار کوي بل په دې شکل موږ سر نور کمانډونه هم شته پم دیږي کې اوپن کې ګور مثلا د لیس ما انتخاب کو د غلس کچیر ته چیرې دا فایل ماته او اوپن ان پروټیکټډ ویو کلیک کړئ پروټیکټډ ویو هغه ویو چې ته پکې تغیرات نشي راوستلی صرف کتلی شي او اوپن ان ریپیر کړئ چې رستاغه یو فایل کې سو مشکلات دي او غواړ چې هغه کمپیوټر خلاص کړئ او ریپیر کړئ درته نو په دې باندې کلیک کوځې کوم مشکلات نشي دایر خلاصي کاهيان سه مشکل یا ترڅ کې دایر خلاصي ګوره اوپن ان پروټیکټډ ویو باندې کلیک کوم دا فایل په پروټیکټډ ویو کې زغورم چې خلاص کوم نو سو ګوري دا فلمه تخلاصیګ لیکسبره کې دا وسګوره دا ما تخلاشه دې کې څه تغیرات نشمراوسل پروتیکټډ ویو دی کچېره تغواړې چې دا پروتیکټډ ویو څه هو باسي بل ته کوماندې مو سره پنم د انیبل ایډیټینګ پرې کلیک کړ نو بیا تکول شي دې کې څه تغیرات راوړې داغه لنډیو غواړم چې تاسو سره په شرکت کې نو باندې خبرې کوم غوري چې تاسو غواړئ چې یو نوې وربوک واخلې په اکسل پروګرام کې نو کنټرول ان د دې باندې د پار شرکت کې نو پچیشو شروع شول په ان باندې کنټرول ان چې کلیک کوم نو نوې وربوک راوړي کچېره غواړئ تاسو یو وربوک خلاص کړئ د دې پر موسره اوپن کمانډ اوپن پچیشو شروع شول په او باندې نو کچېره زیدو کیبورډ نه کنټرول او کلیک کمه ماته ماغه د اوپن کمانډ خلاصې د دې په واست باندې کوم فایل یو وربوک خلاص کمه no doubt among the non-russian da